قسم دیو نکړه ټول کور د غټ اختر خوشحالي ورا پس شولا ورس کور د غټ اختر خوشحالي و د غټ اختر خوشحالي زار د غټ اختر خوشحالي مور ستا د خپل اند جنتو او جنت می بیلو یا مخد قتل دی عبادت می بیلو ستا دعاګانې لوي دولت او دولت می بیلو کول نشما پزړه باندې پزور خوشحالي. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قدرمن عبدالحکیم سرابهار یم. نن یو ځل بیا ډیره موده پس د ګران رور او خوږ ملګري سره ضمیر خان ضمیر سره دا هم د زیات تر مصروفیات ته وجې نه او د خپل هم د ډیرو مصروفیات ته وجې نه چې دی ملاقات ډېر وخت پس وشو یاد شوی مې او د خلکو هم یاد شوی ځکه چې زما په چینل باندې ډېر وخت خلکو ونې لیدو او قدرمنو د خلکو زړونه یې چې زخمي کړي دي په هغه یو کلام باندې چې کفیل مې نه تر پرېږدي نو نن یو ځل بیا ورله هم د اختر دپاره یو تازه کلام لیکلی دی. قدرمنو بخانه به غواړم که د چا زړه پې ودردېږي. قدرمنو ضمیر خان ضمیر ته په نۍ خپرونه کې هرکلی هم یم او ستاسو قدرمندو ته هغه کلام په زړه دردمن اواز کې وړاندې کړي. ضمیر خان ضمیر صاحب ډېره مننه عبدالحکیم صاحب ژوندي راته اوسئ ځکه چې کم کار مو شروع کړی دی کم زیار مو شروع کړی دی نو ویاړو در باندې فخر در باندې کوو ځکه چې ډېر خلک دغه سوشل میډیا یوز کوي سوشل ورکران دي باید په ټولو دی الله خپل رحم وکړي سره زمونږه او کلام به درته وایم نو د کلام نه علاوه خو بس هسې هغه چا خبره دانش صاحب یو شعر دی چې زه به شعرونه وایم ته واوه کوه نور به په منځ کې مو څه نه وي د خیر نظم دی دا به درته ووایم بخښنه غواړم که د چا پې زړه دردېږي چې قسم دیو نکړه ټول کور د غټ اختر خوشحالي ورا پس شولا ورس کور د غټ اختر خوشحالي و د غټ اختر خوشحالي زار د غټ اختر خوشحالي مور ستا د خپل اند جنتو او جنت می بیلو یا مخد قتل دی عبادت می بیلو ستا دعاګانې لوي دولت او دولت می بیلو کول نشما پزړه باندې پزور خوشحالي قسم دې شوه را پسې بلا ورس کور خوشحالي ورس کور خوشحالي زار شم ورس کور خوشحالي د مور قبر ته ختمونه د قرآن به وکې زه ډېر خفه یم زما سره خفګان به وکې کاردار مان دی لالا او کنارمان به وکې که ماشومان کوي خوب نه کوي رور خوشحالي او قسم دی ونکړه ټول کور د غټ اختر خوشحالي او یا زما د مور د لاس جامې مال سنبال کې دوی سو تصویرونه د بیبي مال سنبال کې دوی و زه مسافر یم دا دغې مال سنبال کې دوی زه به په ژوند کې نکړم نور د غټ اختر خوشحالي ورا پسې شوله ورس کور د غټ اختر خوشحالي و د غټ اختر خوشحالي زار د غټ اختر خوشحالي او چې زما مور په زن کدن کې نوم د چا یادو یای زما یادو یای دلالا یادو دامات وې
چې زار نومې د چا یادو او زه به د دې نه باد کومه که نه ترور خوشحالي او قسم په خدای راپسې شوله اوس کور خوشحالي راپسې شوله اوس کور د غټ اختر خوشحالي که داسې حل وي تر قیامته ذموار به مې زه مسافر یم غربته ذموار به مې یم ورته دې ډېر کړم ملامت ذموار به مې یم مور جانې تیرا کړه په ګور د غټ اختر خوشحالي راپسې شوله وروس کور د غټ اختر خوشحالي د غټ اختر خوشحالي زار د غټ اختر خوشحالي نو د دعاګانو یو سلوه چې زمانه لاړه او زه مسافر وم چې مور مې د دنیا نه لاړه او ضمیر چغاره د خولې نه تر اسمانه لاړه تیرو په درد اوسم په شور د غټ اختر خوشحالي راپسې شوله وروس کور د غټ اختر خوشحالي قسم دې ونه کړه ټول کور د غټ اختر خوشحالي و د غټ اختر خوشحالي زار د غټ اختر خوشحالي او یا د چا چې مور او پلار ژوندي وي نو هغوی ته نشته د پیرانو حاجتونه او یا په مخې سپین کفن راخور شو او یا خلک زما په جنت خاورې اړوینا او زار زما مور زما جنت دی او یا قسم دې زړه ورپسې وران به ګرځومه او یا زما بابا زما اسمان دی او یا چې اسمان نه وي ژوند به څنګه تېرومه او یا د چا چې خپله مور ژوندی وي یا هغه د ټول عمر د زړه مرضي کوي نه او یا د چا چې خپله مور ژوندی وي یا هغه سړی به الله نه خرابوي نه او ټول مسافر وطن ته راغلله او څه مسافر په تابوتونو کې راوړي نه او یې د مسافرو سختر وي او یې ماښام پر دې دیوال ته کښېني وجاړي نه